تواصلې او چې دا غټ دی او دا چورت ورشو وس دا سر نه دا ټینګ ولاړ دی یو دا یتر دا لاندې ډیر سر غټ وسګړې او چورت ورشو وس او پټ سر هغه پټ دی ونه دا وګور عمران او سر شو وس وګور او دا پټ سی هغه نورم دا پټ سر دا غره دا دغه برته دی خاطر رخیص پر سر یو هغه غره روان او زده یا دا یا سر لیدي و سر لیدي سر لیدي نر سر لیدي سر لیدي او او هغه ته پټ پر ستغه شو کی بدل او زه پټ وګورې ښکارا سپین بل را ښکارا سونه دغه د خاص را لیو ډیر د نه دا د بالا بالا شه بالا دي دغه چې کوم طرف دی هغه دی بل سر علي دا ډیر غټ تک سپین دی تر کوم څه څه جنا څه دا چوت پورت ولا هغه دی ازور وګورې ستاسو دغه پورت پس اوس هغه چورت روان دی او دا دا ماشاءالله دا غټ وګورې دی او دا ګوره تر څو ګورې عمران ډېر نشه دا ډېر غټ دی ماشاءالله ډېر بهترینه وزګړې دی ډېر غټ خا دا غټ دی پر سبا سپینم دی او دا شاته بیا ګوره وزه دا ک ډېر ښه شته وزګړې بل مور علي بل وزګړې یا هغه کښنه وزګړې دی یا وزګړې دی کښنه وزګړې دی دا څنګه مخ مخ راشو کیش او اوس مخ لري دا پات برابر عجب شو خون کی دا غټ جما صاحب دا تقریبا د وو کال او د شپږ د وو کال باندې مې اندازې نشه دا ډېر مسم دي ته ډول اچھا بروان دي اوس ته په پاتو راځه په دې چې تورته ګور ته څنګه څنګه بندر شو کی ګور اه دی لاړ دا له چورته ور یو پټسو بل په دې چې دا تا دا بل په شنه دا هم شنه وزګړې دي دا یو نیم کال دی دا ما کال دی یو نیم کال دی دې رات زه دی او فصل او دې تور تو غو بل په والی بل کوم او دا بل وراله او شکر ته وزګړې دي څنګه کر په وزه کې په دا پر چیر وګړه دا کی دا کی خو سدی ته لري نه تور تو غو دې دا چپل ز غرس راوځي ډیر ګرد وزګړې دي نه سر او واټر لاس لاس دانی دي ار زیاتې ای بلګړې په څیر ښه شي یو سترګې ده مرته ډیر نشه دا دا دی په تاسو باندې راځه کې نه هغه او به یو نو یار ډیر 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 مخل دی بلانی روانی او فضل اوس